او دا دویم جلد چې لیکله ده د رسوایۍ د ذلت دپاره لیکلی ده دا ډېر خطر او بیا داسې شو چې وایي تر اخره پورې هغه چې چا خط لیکلی و او دا یې ویلي وو تر اخره پورې هغه د تدریس نه پاتې شو او د علم حدیث او د کتابونو هغه تدریس نه پاتې شو نو واړه کتابونه چې کومه مدرسه کې لوړې شي او هغې مدرسه کې اخلاص وي هغه مدرسه کې ښه تعلیم وي هغوی دې دا ډېر سوچ نه کوي چې زموږ ته دورې ته ورسو بس هغه هغې کې دې ښه محنت کوي او د ترمذي او نووي دی ابو عبدالرحمن سلمي رحمه الله تابعي نو هغه د دې حدیث راوي دی خیرکم من تعلم القرآن وعلمه د دې حدیث راوي هغه دی د صحابي نه او هغه به دا ویل هغه د حضرت عثمان رضی الله عنه د زمانې نه د حجاج ابن یوسف د گورنرۍ تر زمانې پورې هغه په قرآن کریم لول حالانکه لوړ محدث چې د حدیث په راویانو کې هغه لوړ محدث وي او چې دا حدیث راغی خیرکم من تعلم القرآن وعلمه ربنا هغوی په دا وي هذا الذي أقعدني هذا المقعد ويدي حديث ضبطي تكينون تزرب قرآن كريم لولو اگر کہ محدث ندر حضرت عثمان ابتدائی زمانے کے واقع حجاج ابن یوسف در گورنرائی پورے 72 کال جوڑی گئی تقریباً 72 کال قرآن کریم لولو خیرکم من تعلم القرآن وعلمه وسوق قرآن کریم ملی قرآن کریم بارے مدرسہ جوڑا کری تو هغه داسې نه وایي لکه پخوا چې غافله خلکو پکې ویې ویل تاسو څنګه کتاب دی نو مدرس به ویل خدمت کې بیداري کړلو نو مطلب دا شو چې هغه قرآن کریم دی په بیداري باندې عزت وکړي حالانکہ بیضابی تو قرآن کریم کو مقابلہ کرتے جو حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ مراد آباد جیل کے قید تو داغلی تپوس کا قاری طیب سے ابتدائی ملاقات تلاڑو قاری طیب رحمۃ اللہ علیہ کتاب النوم دیوبند مهتمم حضرت مولانا حسین احمد مدنی تیوی حضرت نن سبا ستاسو شخصو مشغله ده نن سبا تاسو څه کار کوئ نو حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ ورته وویل ویدی کو جیل والوں کو قاعدہ نورانی قاعدہ بغدادی پڑھا رہا یہ جیل کی خلق ہے جیلیان دی اکثر بدماشانی میں غیر قاعدہ ندوے قرآن ندوے اغوط الولو مقاری طیب سے کفر مائے کہ واپ جی وہاں دنبر میں بخاری شریف بنا رہے ہیں اور یہاں قائدہ بغدادی قائدہ بغدادی پڑھا رہے ہیں تجربہ ہوئے بخاری معلوم حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ وسلم میں احمد شیخ الہند رحمت اللہ علیہ نے تدریس کے لیے بٹھایا ہے بخاری کا طالب علم مل جائے تو بخاری پڑھاتا ہوں قاعدہ بغدادی کا طالب علم مل جائے تو وہ پڑھاتا ہوں ہمارا کام پڑھاتا ہوں لمن کار سبق مدور تو بخاری والے علم سے بخاری بات کرو اور قاعدہ بغدادی والے کو قاعدہ بغدادی بات کرو نو نازی مولانا سبوی جاتمون کا بڑا وقت مدرسہ مطبع اصل سرک من تصد دعاله
چونکہ دیش دروڑے مدرسے مرتبہ اللہ تعالیٰ سے اچھا تھے اور روز مدرسے اور مرتبہ نہیں بدے بدے پکار دے پکار ابو عبد الرحمن سورج جبیل ہوئے هذا الذي أقعدني هذا المقعد بدے شکر پکار دے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو قرآن اور حدیث الولون الفارق وزم محترم و طالب علمان ہو علوم مقصودہ ہو کہ اگر مقصودی علم ندی اور کل علم ندی اگر علم تفسیر دے علم حدیث دے علم فقہ دے علم کلام دے علم تجوید دے اور علوم عربیت دے اشبک علوم ضروری ندی بدے کہ خمحلت دوئی علم التفسير والتفسير وعلم باقي فمحنت كوي علم حديث سجم الله تعالى ورسي باقيكم فمحنت كوي علم فقه باقيكم فمحنت كوي وتقصير علم تجويد فمحنت كوي علم كلام فمحنت كوي خصوصا ننسب أخوة الجديد علم كلام ذلك لكن نبي إشكالنا ونبي اعتراضنا خلق كي وآر مصالح لخلق أصوات فدينها إجمعوا تكوين علم وقبل ذلك مقوتين فدينها تريد أن تعالى صفات عيني وكريتي غير باره الجديد لو النبي سدنا نقول لقائي ومدرس علوم علمية تعالى باي نحو السلف باقي من نخم مسبوطي تمام مبتدمه وعلماء الله تبارك وتعالى فذكرت الحق أوصاف موقفكم آية كريمة ما قلت بباقي كان الله تعالى فرمائي إنما يخشى الله من عباده العلماء الله تعالى نترك إليك يا علماء لك عالم عليك بك علم وثقي عملكم بي أو تعلم وتعمل فلا تتعود أو الخير دعوت وتبلیغ یا قوم دعوت ہے خانقاہ کی دعوت کئی ورکی لقوکہ اللہ دعوت مدرسہ کی عقام سر تعلق ساتھی او عوام دان سر راجیزی کئی اوی تسسبق خی تفسیق و تغیی دعوت بدعوت کی تحقیق فإنما يخشى الله من عباده العلماء يا واقع لكذا علامة ابن حجر أوقات خلق النور يوم العالم مبارك فيه سياقة نجابه لنا وقت الرسل إنما يخشى الله من عباده العلماء أو يقول ذلك الله تبارك وتعالى فرمان ذلك لمن خشي ربه ذاك كان يبيع جنة دارة فارده يقضى الله إليه العلماء يخشون العلماء لا يليك ذلك لمن خشي ربه ذلك الصواحب ذلك لمن خشي ربه لا جنة كما بدارة فرجي لا يليك والذين يخشون من ربه العلماء ذلك الفوز للعلماء نتيجة الشكل أول دار واتساء كان يبيغ العالم فالبعض تعالوا عليك سكين فالحافظ ابن حجر رحمة الله أو يعطي تفجأ مخارجون لكل شيء يصعد شمشا أبيعينا آوي العلماء والمؤمنين لكن ذلك استجواب التسجيل أبقى فهم كلمة من العالم جواب وقت وإذا خشيت وقت ولي إنما يخشى الله من عباده العلماء ذات خشيتك من مراد علماء الله تعالى نبيذ يديه إذا كان غيب مخكي والبعد وعيد أو جل تعالى فرمى ذلك كاميابي من خشية ربه مراد مطلق خشية ربه لكوي وقريب
يوصل مقرر نشر ودلت الجرى ونوتة علماء بصير من التاريخ لو خيرنا عن السلف مرجع اسمه علماء ولا تعلم الذي يطلق عليه أو القرآن والحديث لا تبارك وتعالى الذي يطلق عليه لا فضل إلا لأهل العلم إنهم على الهدى لمن استهدى أدلاه شاعر لا فضل إلا لأهل العلم إنهم فضيلة اجتمع أهل علم لما تأتي صوت لدينا هداية واعي كيده ولي أو رحم أي كيد ووصف كل امرئ ما كان يحسنه والجاهلون لأهل العلم أعداؤه ودور خبر كل امرئ ما كان يحسنه وخبر كل امرئ أو تهري إنسان قدر أو مرتبة ما كان يحسنه بما كان يكفاه المقدس وخبر بما كان يحسنه كمفان أغير خبر فيه أو خير به وغير خير وخري بلا غير وجل بلا درجات وقدر كل امرئ ما كان يحسنه بما كان يتقنه علم مضبوط بإذا أصبحت مضبوطي بلا قدر درجاته خلق وإذا غير كل موضوع لا تقدر جوړه وایي چې په جوړه کوي پاکستان جوړه نه ده فرانسې او دا وایي دا کار ته هم نه دی دومره ښکلی او ښه کار دی او ډېر افرادي دا جرمني وجه په دې جرمني د وجې نه د هغه صنعت چې وګورې نو د ساکر دا وزن او دا مرتبه فردیان دغسې کوم خلک چې علم مضبوط دي او د علم ډېر خدمت وکړي او علم ډېر غواړي نو د هغه علم له وجې نه د هغه عالم مرتبه زیاتېږي وقدر كل امرئ ما كان يحسنه والجاهلون لأهل العلم أعداؤه او جاهل خلق هغوی د علم دشمنان دي هغوی ته خو پته نه لګي چې علم څه ته وایي په دې چرچ کې زموږ د پښتو چرچ په دې کې حیدر یو عالم و زموږ د مشرانو ورسره ډېر تعلق و حیدر مولانا صاحب نو د هغه یو مقتدي څلور میاشتې په تبلیغ کې ولګولې چې واپس راغی د مولانا صاحب ته تپوس وکړ ویل لکه تا په څلور میاشتې کې څه زده کړل هغه ورته ویل چې دا ما دا زده کړه چې مخکې به ما ته دا غلام بېکاره ښکارېده ما به ویل دی هسې او اوس وایم چې اصلي کار خو علما دا مې زده کړه هغه ورته ویل دا قسم دا خو لویه مرتبه ده چې تا دا زده کړه د عالم خو ډېر زیات کار بېکار ځکه چې یو انجینیر شي او ډاکټر شو بس هغه ډاکټر شي نو صحیح به یې کړي د شپې مطالعه ضرورت ورته نه او عالم که تر مرګه پورې وي نو تر مرګه به مطالعه کوي که یو کتاب هغه څلوېښت ځله لولئ نو بیا به یې مطالعه او په هغه مطالعه کې به هغه ته نوې خبرې به دغه ځای ته راځي نو وایي مطالعه ځکه وایي چې مطالعه د مفاعله ده نو د کتاب هغه مضامین او د کتاب هغه مطلب د هغې هغه رڼا ذهن ته راورسېږي د طلوع یو او ذهن کې چې د کتاب نه کوم مسایل راووتل او د کتاب نه کوم حکمتونه د هغه ذهن ته راغله هغه به حضوري کړي د کتاب باندې د ذهن طلوع وکړه او د کتاب طلوع د ده په ذهن ورکړه ځکه وایي مطالعه وه د دواړو طرفونه طلوع وشوه مطالعه څه ته وایي چې التمییز بین المجهول والمعلوم مطالعه باندې چې مجهول او معلوم د هغې منځ کې فرق وکړي چې دا ما مطالعه په دې ځای پوه شوم او په دې ځای پوه نه شوم چې کوم ځای پوه شوی
سواء تفكرنا اللي هو شوي بتاعه أستاذ بيان كفاك بحوث درجة مطالعة وجهكم متبادل مجهول أو معلوم بمثل تميل أو فرق إذا إخوان ولا أخوان برابر سوا غاية مطالعة نعم مدارس كتاب غير قرآن أو نو هذا غير حضرت مولانا إعزاز علي رحمة الله عليه بوي في ورد كتاب مفيد الطالبين وميزان الصرف والولوي رأون ليس مطالعة بل ولو تاسع أكوي لك روح فعلا فكيوم مولانا ناصر ناصر وجيبا قلتم لو جاوة تبيبس تالي تقصوا كيوم مولانا سكنا بيسكت إنه ننوار مطالعة لا أقول إنه أقول كيلا تتأمرسوا مطالعة تاسع فرنا تجيب كتاب كتاب لا مطالعة أو مطالعة وداخلين رخصة في دراسة أو فدرس ديني إنصاف ما درجة إنصاف خاموش مكتوب بينكم بلكي أستاذ توجيه أو خاموش أو دائما بهذا استماع استماع بالتوجه وأنا أستاذ فاعل التوجه قال الأستاذ خبرتات وأوريك أستاذ محبت العلم صار محبت لكن أو العلم محبت تبارك أصلا ما هو جوهر ما هو قيمة سيد هذا العلم محبت تبارك شكرا لك محبت بي الشاعر واي تيرو حلم بروشني شمس و قمر سے ہو تو کیا مجھ کو تو خود پسند ہو اپنی نظر کو کیا پسند کتاب سے محبت ہے علم سر محبت روشنی چاند سے ہوتی ہے ستاروں سے نہیں اور درستی ایک سے ہوتی ہے ہر واپس ہوتی بطبعها تعلقات بنی کتاب سر استاذ سر مدرسے سر مسافت تعلقات اور مدرسے ماحول استاذ الاسلام استاذان استاذ معلمون دي استاذ مربيون دي استاذ والدين دي استاذ مربي دي معلم دي او استاذان استاذ مربيون دي معلمون دي تدي وجه تاس تدي استاذ باندې دبل احسان تدي احسان ومني او تدي عزت توجه ان العلم والطبيب الامام لا ينصحان إذا هما لم يكرما واصبر لذلك إن جفوت طبيبه واصبر لجهلك إن جفوته الإمام باي إن الطبيب والإن المعلم قد طبيب إلى الإمام معلم أو طبيب وعد لا ينصحان إذا هما لم يكرما أريد أن نصيحته خير وإنك ورجناوي إكرام ناصر واصبر لذلك إن الموت طبيبه خبر نمان تدبي خبر نمان راوي خبر بإيمان بعد السبب واصبر لذلك إن الموت معلما المعلم خبر نمان خبر جاهل بعد السبب جاهل أبي يبدأ بالمطلوب المحترم الذي أستاذ أنا قوي هو معنى صدق الإنسان والبسيط استماع نمبر وقت نمبر حفظ كمذامين مذهبي خاص مضمون لك خاص ستوي عام ستوي داغي تعريفات وغفرت خبري يعني أريك أنا يعني وغفرت خبري يعني وحفظ أبي أول بذيع عمال وما أمر تبقى إسرائيل إيش كما خبر أنا صحابة أجل كل صحابة جماعة أو تشابه لكم لا خبر منافق جماعة بابته تكبيرون بتكبيرون بابته واللباس والشمل سورة يقول تعلم أنا مش أنسى المدرسية الطالب
هذا کالج او بیا چې کله چھٹی وي نو دعوت او تبلیغ لپاره وایي چا چې خبره کوم ځای نه شروع کوئ او ځای به ختموي دا الله تعالی په تبلیغ کې دا خاصیت لري په تبلیغ کې بنده ته زګي ما واقع چې اورېدلې ده په کتاب کې به کتلې ده وینم زه علیګړ ته علیګړ یو رشته کو تاسو اورېدلې ده زه یو رشته ته ډاکټر پروفیسوران او استاد خلیل هغې ته مولانا الیاس صاحب یو جماعت کړی او د میوات هغه جماعت انپړ هغه پروفیسوران او ډاکټران راجمع شو او دې بالکل یو زمیندار یو کارګار سړی دی چې خبرې شروع کړو ویجی تاسو ته معلومه ده زه خو بالکل علم ناپوه یم خو بس یو مثال تاسو ته وایم یو بادشاه د هغه یو مرغۍ راغلی د هغه په باغ کې ناست و او باغ ته مرغۍ راغله ډېره خوشاواده وه مرغۍ وه د هغه اواز یې خوښ شو او خپلو وزیرانو ته او نوکرانو ته یې وویل چې په دې ونو باندې جال واچوو چې دا مرغۍ راشي چې ویې نیسي او په میټر کې بند کړو وی هغې چې جال واچوو د هغه مرغۍ راغله د هغې مرغۍ په ځای د مرغۍ په ځای باندې دغه راغی پوه مرغۍ راغی شمپور خاپیرا سے وہ مفاسد کو تو بہتوں کو خاپیرا هغه وایي بیچاره بادشاه راوستو نو چې دغه دې خو بین غسل ولینا قیاس رحمت الله علیه یو جال اچوله دی چې ستاسو په شان ښکلي خلک او ستاسو په شان ښکلي پروفیسران په هغې کې راکېږي او د دعوت تاسو لرې وایي د زما په شان ښاپېره او زما په شان ښکلو کې اختراع بس هغې چې دې خبره ډېره متاثره شوه طریقه زده کې باید د تصدیق لپاره د دې کار نه کوئ ډاکټر آجا آفیہ ناستے نو هغه د امتحان په وخت الله تبارک وتعالى ابراهيم عليه السلام امتحان واغستو او الله تعالی ابراهيم عليه السلام کو امتحان کې انتهایی کامیاب وکړ او څنګه امتحان ابراهيم عليه السلام باندې ډېر امتحان راغلی ويسلم نفسه لله والدار أوردا وولده للقرآن وقل فجر قربان أوله وأهله للهجران وقل في بيت هجران أولنا جدائي تاسدان تقول لك جاءت النوكري أنا شكيو أنا بكم كيما وإشيك ورميه للشيطان او شیطان کی وقت وسوسه کوله چې بچی الله حبوزی منالولو لا دوات رمی جماعت ورميه للشيطان وضربه الرياء توقع لا غير واصل او يعتبر الاصل تعتبر برضه لا غير الخطاب ضربه للشيطان وقدم لوالده الإيمان كل والد سيبت إيمان بيش جاءه مدار أسول أغت مختار نمش أغت إيمان وقدم لقومه
ولقومه وللملك البرهان. ثم بادشاہ کے ان طریق پیش کرو خدای کو تفصیل اختلاف علماء بینوں بیان کیا اور بیان نہیں ہے تو اگر باغ بھاتیوں قرآن اور طریق پیش تقول وعظه للطغيان او ابراہیم علیہ السلام عزت بھی عزت توجہ اگر قبور کے واجو اور غزیات کپڑے دلے کے قبور کے واجو وعظه للعدوان او وما له للضيفان وهو المعلم المنوط اوله من نتيجة دعوته وصار خليل الرحمن صار خليل الرحمن لو درسه لك ابراہیم علیہ السلام سے امتحان ورکڑو اور پہ امتحان کی کامیاب شو اور تاسی کامیاب شو جاغان اللہ تعالیٰ ابر انبیاء ہوگا جاغان نبرت رسول انبیاء علیہ السلام راقلی دی اغدارت اولاد دی کہ اسماعیل علیہ السلام فاولاد صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اسحاق علیہ السلام فاولاد کے دیر جا پیغمبران راقلی دی اور پھر پختروں کے مشہور دوائی مغلوب بنی اسحاق جا بنی اسرائیل شوئے بنی اسرائیل تعالیٰ بردے بدنام ہوئے بردے مجھے بنی اسحاق میں مطالب تمہوں بنی اسحاق تو کم دے کہ ابراہیم علیہ السلام کا قور کا وردو ہے اغفاق وفاق شام لیکن اس اغفاق ترکی کے ترکی کے علاقہ ترکی کے شامل ہوئے داغین ہم دے اور فاق اور فائد ہم دے اور اغائی مانی جائے اگر داس نہ بالکل دیوان کے ساتھ کرتے ہیں اولاد جو بالکل یہ ہوئی کا غیا ہو کے بیان گرتے آتے ہیں بتا معقول خبر تقال تفاصا تغير سانگو يقول من جديد او دانگو او سانگو لكي اول او بيائي غفر اشهر سيناي اشهر او رساي اشهر او لا تبريون قرآن کریم تیرا ذکر اللہ تعالیٰ اور فرد و سلامت فرد لاتبہ خلق کوئی یخ السلامت کیا دامانا تا جبیر یخ دیا لیکن آغذا چی بندوی نہیں نراغی نظر نتیجہ آوزی کی تفاتا مانا ما انباردن